سمې خکي خراب کړه څه په پیزوانو د دي زه ترې بلا وخوړم زما یارانو د دي هیڅ روزګار نه لري له خیره ښه وزګار دي کافرو شور مه کوئ مسلمانانو د دي ما درته ځکه د دردونو د دورانو نه وي ما درته ځکه د دردونو د دورانو نه وي چې ستا جهان ته مې د چا فرنګ جهانو نه وي په سنگار پوهه د خو پت غریبۍ هم فالي لور راته چرته د چارګلو د پیزوانو نه وي په سنگار پوهه ده خو پت غریبۍ هم پالي لور راته چرته د چارګلو د فیضوانو نه وي د سفر ژوند د بیګانې شپه به لا څنګه هېروم د سفر ژوند ده بیګانې شپه به لا څنګه هېروم ما د مور چغه کړه خو چا راته قربانو نه وي د سفر ژوند ده بیګانې شپه به لا څنګه هېروم ما د مور چغه کړه خو چا راته قربانو نه وي چې بې پیسو منو دا کار یې په ما وسپارو زما د زوی غوږ کې پلانکي ملازانو نه وي د ګل په سوري کې د غنو په صادرو ده شو اندلیب چرته هم خوبونو ته ارزانو نه وي دا شعرونه منیر بنیریا د فضل حکیم اندلیب صاحب دي د کوز دیر تلاش سره تعلق ساتي او ډاکټر فضل حکیم صاحب ډیر خوږ انسان او زموږ ډیر ښه ملګری الله دې ولوګه ژوند ورکړي دا هغه ډیر خواږه شعرونه دي د دې نه مخکې مونږ شعرونه ویلیو نه د وصال مازدیګر دی او دا درنګونه دي ډېر چاپېره خیال دی ورته او مختار حیران هم په موټرسایکل سره د غلام نور ورسېده راځه مختار حیرانه په خیر علي یار حاجي صاحب خیر راځه په دې کې تاسو نه راځئ نو مختار حیرانه دا خو شعرونه د فضل حکیم اندلیب صاحب وا نه اورېدله خو دوی دواړو ته مې ویل دلاور ورو مو اورېدله ډېر ښه شعرونه خو تاسو بیا وروسته بیا چې مونږ کله پروګرام را جوړ کړو او د وصال مازدیګر لی ورکړو بیا تاسو بیا هغه ځګینه واورئ چې هلکه واقعي دا خو ډېر ښه شعرونه د منیر بنیري ډېر ښه شعرونه ګوره بل ور دی یو ځای کې شعرونه ویلي چې یارانو له خدای پاک روپۍ ورکړلې او دا چې قیسې میسې را جنګولې وې که نه نور شعرونه خو ما سره دغه د هغه شعرونه وو او ما وی چې دغه درته زه ووایم نو ما خو درته ډېر خواږه شعرونه د فضل حکیم اندلیب صاحب ووې نور شعرونه دا به درته زه بیا ووایم خو چې د هغې نه مخکې راته ته شعرونه ووایي نو مختار حیران هم وختي روان شعرونه ووایي او ډېر ښه شعرونه یې ووایي زه دا به ترې وروسته بیا واورو ستانه چې راځمه تپوس مه کوه ستانه چې راځمه تپوس مه کوه ښې ټکرې خورمه تپوس مه کوه ما په مینه څه کول تا وخاندل وستر پسې مرمه تپوس مه کوه نه زړه دې سړي ته خو دې نه پرېږدم ځان سره دې وړمه تپوس مه کوه تا ولې په نیمه لاره پرېښودم اوس چې چالم ځمه تپوس مه کوه هغه چې په ټیک ټاک کې دې ریکارډ کړی و که نه کومه رابطې جانانه نه نو د زوی جانانه دا خو بل شرمونه اوس دا یې کاپي ده یا زه کوه چې بیا به مې زړه چوي در پسې جانانه بیا به مې زړه چوي در پسې جانانه مه کوه دومره رابطې جانانه اوس وایي ستا سره به څنګه میلاو شم ما به مین کې او بیا به ځې جانانه نور وایه پسې ځه که نه نور په دې څه نشته دقه دغه دی نو ډېر شعرونه یې د سره چې د کیمرې ته کښېنې بیا په دې ګوډه شي ښه دا څو شعرونه دي که نه چې شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند دې په ورغوي کې ګل د اترنګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي ما ته چا ویلیو چې سره زر خو زنګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي ما ته چا ویلیو چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چاننګ نه کوي او دغه درې شعرونه به درته نور نه ووایم چې تر څو چې دې په کاروم نو ستا یاروم خو اوس نه یم تر څو چې دې په کاروم نو ستا یاروم خو اوس نه یم تر ډېره دې زه هم په انتظاروم خو اوس نه یم
یو وخت کې د بلا ډېرو دردونو دوایي وم یو وخت کې سم د پیر بابا مزار وم خو اوس نه یم یو وخت کې د بلا ډېرو دردونو دوایي وم یو وخت کې سم د پیر بابا مزار وم خو اوس نه یم یو وخت چې د عجیبه مې ګټلې مونږ خوړلې یو وخت چې بیخي درته وزګارم خو اوس نه یم ډېر خیال او دغه شیرونه به درته نور ووایم چې سوال مینت مه کوه باره چاته هیڅ ضرورت نه لرم یاره چاته چې دې په قدر باندې نه پوهېږي سله دې وکړم انتظاره چاته سپو سره ځان سپی کول نه غواړم سپو سره ځان سپی کول نه غواړم ځکه مې پرېښوده دا لاره چاته مینه د مینې په بدل کومه پرېوځم نه د خپل مایاره چاته ډېر ښه او دغه شعرونه چې د کونړ چې د ملکن هوا چې وخوري نو ښایسته شي سړی چې د کونړ د سیند اوبه وڅکي نشه شي سړی ته لر کې ما لرې او زه په بر کې تا لرمه د پېښور او د کابل به څه میلمه شي سړی ته لر کې ما لرې او زه په بر کې تا لرمه د پېښور او د کابل به څه میلمه شي سړی دا جنتي وطن چې وینم نو خوشحاله یم خو چې د خپل ولس ته وګورم خفه شي سړی دا دردېدلي غرونه ساز غواړي سندرې غواړي د ماهیپره د په لوړ اواز ټپه شي سړی داسې غیرت دې سړی وکړي چې دنیا یې مني داسې قیصه دې سړی وکړي چې قیصه شي سړی نه سندرغاړی یم او نه راله سندرې راځي د منیر جانه سره هسې زمزمه شي سړی سلو کالو نه هر سل کاله کې نه مړېږي د سلو کالو نه هر سل کاله کې نه مړېږي ډېرو کم ظرفو کم اصلانو روپۍ وګټلې تندې ګونجې شو خبرې مټاکې شولې سترګې بدلې کړې یارانو روپۍ وګټلې موږ د واړه واړه کورونه په چندو جوړوو ربه په لوی کور د شیخانو روپۍ وګټلې او دوه شعرونه به درته نور ووایم چې د سترګو نه اثر واخلم په بدله به د سر واخلم ته دومره لرې چې شک مې واخلي ته رانږدې شه چې باور واخلم زغ دوزغ دنیا راته جنت دی انډیواله د چا د دعاګانو برکت دی انډیواله دوزغ دنیا راته جنت دی انډیواله د چا د دعاګانو برکت دی انډیواله فقط زمانه دنګې نه په رنګ زمانه ښیي زما در سره هسې محبت دی انډیواله ډېر فقط زمانه دنګې نه په رنګ زمانه ښیي زما در سره هسې محبت دی انډیواله د دور نویوالی دی کاسه یې د شیشې ده شراب نه دي دوکه شولې شربت دی انډیواله او دا مونږ ته چې د صبر په میوو غړی سېزلې دا مونږ ته چې د صبر په میوو غړی سېزلې په خپله پرې ته وګوره قیامت دی انډیواله زړه دې راته اور بل دی په شونډو راته خاندې دا کوپر ته نږدې منافقت دی انډیواله شات او شکرې غواړي شات او شکرې غواړي خوږې خبرې غواړي یوازې نه تیریږي ژوند څوک ملګري غواړي نری باران وریږي زړه مې وزرې غواړي وخت اذان دی ګنې موسم سندرې غواړي چرته دغه حسن او چرته دا شډل بدل تا او بیا په ما مین ډېره عجیبه ده نو چرته دغه حسن او چرته دا شډل بدل تا او بیا په ما مین ډېره عجیبه ده نو دومره قدر یې وویل مینګ د 400 یو خو چرته به یې ګورم لوی 400 ده نو وایي چې دا بنګلې ورکې که دلداره زه چې کلي ته ځو دا بنګلې ورکې که دلداره زه چې کلي ته ځو ساري بن څوک ته راتلو لاره زه چې کلي ته ځو منګه څه ژوند تیر کو د کلي د خوندونو نه بار منګه څه ژوند تیر کو د کلي د خوندونو نه بار خو نن تور شوي دي نګاره زه چې کلي ته ځو دلته غمونه سم درانه زموږ د غرونو په شان دلته غمونه سم درانه زموږ د غرونو په شان کله په کار کله بیکاره زه چې کلي ته ځو ته په خوبونو په سړون شوي مزدورو خوړې ته په خوبونو په سړون شوي مزدورو خوړې دلته د نور نه پرېږدم یاره زه چې کلي ته ځو خروبه کروړې د کرکڼو به تیلی ډکوو خروبه کروړې د کرکڼو به تیلی ډکوو دلته زموږ څه دي مختاره
زه چې کلي ته ځو ښه غزل زما ژوند سو خو ارمان و بیهي په ما باندې تاوان و محبت ځان له دومره ګران و په نصیب کم زما جانان و په بخ کوټه ورسره زه ملګری شوم ډېر ښه یار بس بس ډېر ښه ډېر ښه